غیر چې غلا وکړي الله په چې پرېږدي دا د شریعت سزا ده غیر چې غلا وکړي او د باندې غلا ثابت سي په د باندې گواهان موجود وي دنه به لاس پرې کېږي لاس به ونه پرې کېږي فرمایي که چا دا وویله چې دا خو ظلم ده دا سره اسلام نه خارج لای یو کس زنا وکړي الله دې نه وکړي شادي شده ده زنا وکړي ثابت سي ور باندې آب رجم کېږي په کاڼو به اصلاح کېږي بس ولکم فی القصاص حیات اللہ پاک فرمائی قصاص سے تاسو دے پارا حیات تا زندگی دا فرمائل بے چھے عقل داوائی چال خدای ختم کیجی پانسی کیجی دائر جم کیجی اللہ پاک فرمائی تاسو پارا زندگی دا حیات تا دے سے مطلب دا ہاں بالکل قصاص سے زندگی دا حیات تا یا خوب جہنم اور نہ بچ سے چکہ اصل زندگی اغا دا ہمیشہ دے پارا زندگی اغا دا اغین آباد داتا وہ غلطا لاس اور پریک کا سزا ور کا شریعت مطابق سزا ور کا بے بدن دو کلو چے چوک چکم دغلا نو کی خبر سی چه مان لاس پری کیجی مان بلاس کٹ کیجی که ما باند غلا ثابت لا چاولی دو سوال نہ پیدا کیجی چه وہ کس نہ لاس پری کی بل کس غلاو کی وہ ساری گناہ اکڑا زنا اکڑا اگر شریعت مطابق سزا ہوتا ملاو سلا غزم سلائے سوال نہ پیدا کیجی بل چوک سکم دا دائے زنا ہوگی کو شریعت مطابق سزا استانو دار مستانو ہاں اللہ خوف مرد روچ استانو دے لو دا فحاشی گناہونا زیاد